جیسون ابراهیم چینل کې تاسو ته هر کلی وایو زموږ ټولو زناناو د بار ملک د ډونګو صفت ډیر کوي د هاټ پاټ ډونګو د ترموسونو او پلان کوي ته هغه ته هاټ پاټ ډونګا راسته ولید تر هغه کې چې اتر ز پراټي کې دی هغه نه یخیږي ادا سي هاټ پاټ ډونګا ده د دې هاټ پاټ ډونګي صفت چا هم نه دی کړی چې بھئی دا چې کوم ډونګا دا چې کوم ترموس ګرځي را ګرځي چې دا بیخي په یو ټمپریچر باندې ولاړ دی دا ترموس د دې سټډي چا نه ده کړې یوې زنانه د دې هاټ پاټ ډونګي صفت نه دی کړی او د چاینا د 2.5 روپو د ترموس صفت په هر کلی کې کړی دی چې فلان کوي ته ترموس ملاو دی هغه کې چې 12 ورځې چای وایي چې هم نه یخیږي دغه صفت یې خامخا کړی دی راشي چې نن زه تاسو ته یوه بله هاټ پاټ ډونګا وښیم چې دې کې دا ټمپریچر څنګه مینټین ساتل شوی دی که بهر ګرمي ده او که یخني ده خو د دې ډونګي خپل ټمپریچر دی هغه د 37 ډګري سیلسیس او 30 ډګري سیلسیس باندې د زموږ ټول جسمونه قایم دي په دې باندې نه د دې نه زیاتیږي دا ټمپریچر او نه د دې نه کمیږي په نارمل حالاتو کې اوس ګوره بهر باران وریږي زه ځکه دا لیکچر تاسو ته وایم اوس ته بهر په دې باران کې وتې په دې یخه هوا کې وتې نو زموږ په دې سکن د پاسه په دې سرمن د پاسه دروازې پرتې دي ګوره هغې ته ویلی شي ترمو ریسپټرز د درجه حرارت دپاره دروازې که په دې دروازو باندې یخه هوا ولګېده نو هم به بره میسج ځي او که ګرمه هوا پې ولګېده نو هم به میسج ځي میسجونه به شپه ورځ ځي اوس زه بهر وځم په دې جړی کې بهر نو یخه هوا یخ څاڅکي به په ما باندې ولګي او زما دا سرمن به یخه شي نو دغه ترمو ریسپټرز د لاندې اوس 2 قسم ته روډونه دي په 2 روډونو باندې به سیګنل ځي د ملا تیر ته یو روډ ته ویلی شي A ډیلټا فایبرز دا ډېر تیز روډ دی په دې به ډېر زر زر سیګنل ځي او بل ته به ویلی شي سی فایبرز په دې باندې به سلو ګاډي ځي خو ډېر ساعته پرې به ځي او په دې به ډېر تیز ګاډي ځي دا مایلینیټډ نرز دي چې څنګه د ترمو ریسپټر باندې یخه هوا ولګي نو دا A ډیلټا فایبر چې کوم دي سرمن د لاندې چې کوم نرز پراته دي په دې باندې به سیګنل ډایرکټ لاړ شي بالکل په سکندونو کې او چېرته به ورسي د ملا تیر ته به سیګنل ورسي او څه سلو سیګنل به د دې ځای نه هم روانې شي سلو خو ډېر ټیمه پورې به دا سیګنلې چلیږي دا به جسم ته بار بار وایي چې هوا یخه ده ټمپریچر کابو کوي دا به ډېر ساعته پورې به دی اوازونه ورکوي خو چې د ملا تیر ته د A ډیلټا فایبرز نه سیګنل لاړې شي نو د ملا تیر نه به دلته سیګنل اوس روان شي مغزو ته به سیګنل روان شي دې لکۍ ته دې ځای ته ویلی شي برین سټیم ته سیګنل رالو چې به یخ دی بهر باران وریږي ټمپریچر را غورځېدلی دی د سرمنې د سپاینل کوډ د لاندې جسم ټمپریچر را غورځېدلی دی مزغو خو خپل ټمپریچر په 37 باندې ساتلی دی که نه خو د لاندې جسم والا ټمپریچر را وغورځېدو نو چې د دې برین سټیم نه به اوس دې ځای ته سیګنل راشي دلته کې اوس څه شی پروت دی ترموسټیټ پروت دی د ټول ټمپریچر د ټول جسم ټمپریچر یو ځای کابو کړی دی دومره غونې ځای دی هغې ته ویلی شي هایپوتلمس دا ځای دی په دې ځای ته به اوس سیګنل راشي د برین سټیم نه دلته چې بهی څنګه چې ودی کوي شي لاندې خو باران وریږي خپې یخه شولې لاسونه یخ شو سرمن یخه شوه شبه ځان را بیدار شه نو د دې ځای اوس 4 حصې دي د دې هایپوتلمس دې ته ویلی شي انټیریر هایپوتلمس دې ته ویلی شي پوسټیریر هایپوتلمس دې ته ویلی شي ډورسل هایپوتلمس او دې ته ویلی شي وینټریکولر هایپوتلمس دی برین سټیم دې ځای ته به سیګنل راشي د انټیریر هایپوتلمس ته دا سینسینګ ځای دی دلته به سینسینګ وشي چې به زما ټمپریچر دی 37 او لاندې ټمپریچر دی 35 یا 34 یا 36 را غورځېدلی دی ځکه چې باران دی نو دلته به اوس دا اصل کې دا ځای چې کوم دی د دې کار دی هیټ لاسینګ د دې ځای کار هیټ لاسینګ دی او د دې ځای کار دی هیټ جنریشن درجه حرارت جوړول نو د دې ځای نه به دا ځای اکټیویټ شي دا پوسټیریر هایپوتلمس به اکټیویټ شي چې پوسټیریر هایپوتلمس اکټیویټ شو نو اوس به 3 قسم ته کارونه شروع شي کم کارونه به شروع شي یو کار به شروع شي مسل ټون مطلب مسل به کنټریکټ وي همیشه د لاندې د ملې د مسلز د خپو د مسل د به داسې ټینګ شي ټوله غوښه به ټینګه شي ځکه زموږ د ملا اکثر درد هم کوي په یخنۍ کې دا غوښه ټینګه شوي وي ځکه چې یخ دی او په دې ټینګوالو کې ATP غورځېږي ATP کټ کېږي چې ATP کټ شوله نو هیټ به جوړېږي درجه حرارت به جوړېږي په مسلز کې نو دغه ATP کټ کېږي چې کله غوښه ټینګه شوي وي زموږ د ټوله غوښه به ټینګه شي د دې د سیګنل د وجې مسل ټون په 1 نمبر کار به دا وشي او په 2 نمبر کار به څه شی وشي ویزو کنسټرکشن یعنی د وینې دا رګونه نه دي دا به تنګ شي ویزو کنسټرکشن
خو دا کم ځای رګونه د سرمنې والا رګونه، ځکه چې دا رګونه چې کوم دي دا بهر ماحول ته ډېر زیات ایکسپوز دي، نو د سرمنې نه لاندې چې څومره هم د غوښې د وینې والا رګونه دي دا به تنګ شي ټول، دلته به بلډ سپلای کمه شي، ځکه چې دې ځای ته که بلډ راځي، وینه راځي، نو دا خو د بهر انوایرمنټ دپاره ایکسپوز دي که نه، مخامخ دي انوایرمنټ ته ماحول ته، نو د وینه دا ګرمه، نو هغه ګرمایش به درنه ټول بیا بهر وځي. مونږ ته ګرمایش را جمع کول دي بهر، لاس کول نه دي، بایلل نه دي، ګټل دي. نو ته چې دلته وینه ډېره راولې دې سرمن ته، نو بیا درنه ګرمایش وځي، نو دا رګونه به ټول تنګ شي چې دلته وینه کمه شي، او خېټه کې دننه چې کوم رګونه دي دا به وغځېږي چې وینه دلته کې سیوا شي. نو ځکه چې ته موټر سایکل نه وغورځېږې، درز کله وخورې په یخنۍ کې، نو وینه درنه نه ځي، کمه وینه درنه ځي. دغه درز که ته په یخنۍ کې وخورې، نو د وینو داسې شرړا وي بیا، ځکه چې هغه ټیم کې ویزو ډایلیشن شوی وي، هغه په ګرمۍ کې مونږ ته درجه حرارت لاس کول وي، بایلل وي، زمونږ په جسم کې فالتو درجه حرارت جوړ شوی وي، زمونږ جسم یخ غواړي، نو هغه یخېدو دپاره ټوله وینه سرمن ته راغلي وي. نو که موږ درز وخوړو نو سرمن د لاندې بالا وینه پرته وي، نو هغه ټوله زمونږ نه لاړه شي په درز کې. او که په یخنۍ کې د درز وخوړو نو دلته شوی دی ویزو کنسټرکشن، وینه ټوله په خېټه کې دننه پرته ده، دلته کې کمه ده، نو بیا د نه وینه نه ځي، نو ویزو کنسټرکشن شوی وي. او دریم چې کوم کار دی هغه څه شی شوی وي، هغه وي سمپاتیټک آوټپوټ لږ غوندې شوی وي. سمپاتیټک آوټپوټ د دې څه مطلب دی؟ زمونږ د دې ویښتو نه لاندې نه ده، دا نری ویښته چې کوم دي دا سرمن د لاندې، دلته کې واړه مسلز پراته دي چې هغې ته ویلی شي ایریکټر پیلای مسلز. دې ته کمانډ راغلی وي چې بی تاسو کنټریکټ شئ، راغونډ شئ، نو د ټولو ویښتو د لاندې د مسلز راغونډ شوي وي او هر ویښته یې داسې راپاسولی وي. که چېرې دا ستا لاس دی، نو په دې لاس د پاسو ستا دا ټول ویښته داسې راپاسېدلي وي، داسې. دې ته په عام زبان کې ویلی شي ګوز بمپس، خو په ساینس زبان کې ورته ویلی شي پایلو اریکشن، ځکه چې اریکټر پیلای مسلز ته کمانډ راغلی وي چې تاسو کنټریکټ شئ. دا ولې دا کمانډ ولې راغلی دی؟ دا ځکه راغلی دی چې دا ټول ویښته په تا باندې ودرېدو، نو دلته کې خو په تا باندې هوا لګي که نه، نو دغه دې ځای باندې چې کومه هوا لګي، نو د هوا یې داسې ودرولې ده، د هوا د ویښتو منځ کې ولاړه ده، ځکه چې که دا هوا در باندې داسې روانه وي په مسلسل، دا ویښته دې داسې پراته وي، داسې دا ویښته در باندې مړه پراته دي، نو د هوا در باندې داسې ګرځي، نو ستا درجه حرارت د هوا د ځان سره وړي، داسې ځان سره وړي، بایلي درنه درجه حرارت ته بایلې بیا. نو که چېرې دا ویښته ستا داسې ودرېدو، نو د هوا یې منځ کې ودروله چې هوا دلته حرکت نه کوي او ستا ټمپریچر خراب نه شي. دا ټمپریچر کنزرو کوو دپاره دا ستا د عمل شوی دی دلته، دې ته ویلی شي پایلو اریکشن. خو دا پایلو اریکشن چې کوم دی دا ویل کېږي چې دا له غوندې ویسټیجیل عمل دی، لکه د دې موږ ته څه خاص فایده نشته ده، ځکه چې په مونږ باندې خو پخې مخې نشته که نه، سفر را باندې نشته، بس نری ویښته دي را باندې، په مونږ خو څه ویښته نشته، نو د دې مونږ ته ډېره فایده نشته ده. شاید چې مخکې زمانې کې انسان ته څه فایده وه، ایولوشنري پوینټ آف ویو سره دا خبره کېږي، خو دا ویسټیجیل عمل دی. د دې لکه د نورو ځناورو ته فایده شته، غواګانو باندې به هم اوس ویښته ولاړي، په کټۍ هغه باندې د بزومزو باندې به ویښته ولاړي، کومو ځناورو باندې چې ویښته ډېر دي، په هغه ځناورو چې ویښته ودرېږي، نو هغوی دپاره لږ غوندې مددګار وي دا شی، ځکه چې درجه حرارت پکې مینټین پروت وي، لکه درجه حرارت هغوی نه بایلي. مونږ ته دومره خاص فایده نشته ده، خو دا پایلو اریکشن کېږي د ټمپریچر کابو کوو دپاره. اوس فار ایگزامپل فرض کړئ چې په دې باندې هم کار نه کېږي، نه په دې باندې ستا کار کېږي، نه په دې باندې ستا کار کېږي، او نه په دې باندې ستا کار کېږي، ځکه چې بهر ډېر یخ دی. نو اوس به یو عمل سټراټیږي چې هغې ته ویلی شي شیورینګ افیکټ. د جسم سره به اخري سټراټیجي چې کومه ده هغه به شیورینګ افیکټ وي. شیورینګ څه ته ویلی شي؟ خوځېدو ته وایي. مونږ چې په یخنۍ کې راننوځو، کور ته بارانه وهلي وو، نو مونږ څه چل کوو؟ هسې چې دګېږو ټول، دا ژامې هم دګېږي، لاندې پنډۍ، لاسونه ټول د سکیلټل مسلز مو ټول دګېږي. دا ته پخپله کوې؟ دا ته پخپله نه کوې، دا وولنټري نه دی، زما دا خوښې کار نه دی، دا کېږي پخپله روان دی. دې کې یو لوی کوېشن پروت دی، لوی کوېشن دی په دې کې. تاسو دا کوېشن وورئ. تاسو دا ټولو ویلي دي چې سکیلټل مسلز چې کوم دی دا د انسان په وس کې دي، لکه سکیلټل مسل زما مرضي ده، که زه خوځوم او که زه نه خوځوم، یعنې وولنټري دي. لکه ګورئ دا سکیلټل مسلز دي زما د لاس، او دا زما مرضي ده، که داسې کوم او که داسې کوم، که غواړم نو نه داسې کوم، او که غواړم نو داسې به کوم. که زه غواړم نو دغلته به لاړ شم، سکیلټل مسلز خوځېدو د خپو والا، او که زه غواړم دغلته به لاړ شم.
دا زما په اختیار کې دي دا حرکتونه. دې ته ویلی شي والنټري مومنټ. زما واکینګ رایټینګ هر شی چې دا کم د اډوکو سره چې کومه غوښه اټیچ ته سکیلټل مسلز چې کم دي ډایرکټ اټیچمنټ دا زما په واس کې دي. خو دلته کې خو هم دا سکیلټل مسلز دي که نه په دې خوځېدو کې دا شل چې زه کوم دا خو سکیلټل مسلز دي. نو دا بیا ولې زما په کنټرول کې نه دی؟ دا ستا په کنټرول کې ځکه نه دی چې اټ آل ډیپینډز اپون د کمانډ د اوریجینیشن اف کمانډ چې د دې کمانډ کوم ځای نه راځي. که چېرې کمانډ راځي د کورټیکل ریجن نه د کورټکس نه کمانډ راځي سکیلټل مسلز ته نو بیا دا ستا په واس کې ده. خو که کمانډ راځي د سپاینل ریجن نه یا د هایپوتلمس ریجن نه نو بیا دا ستا په واس کې نه ده. دلته کې اوس په ریفلیکس په د شیورینګ افیکټ کې چې دا کوم ریفلیکس جنریټ کیږي نو دا ګوره کمانډ راځي د کوم ځای نه د هایپوتلمس نه کمانډ راځي چاته دلته راځي سپاینل کورډ ته کمانډ راځي او په دې سپاینل کورډ کې موټر نیورونز اکټیویټ کیږي. دغه موټر نیورونز بیا دلته موټر نرز لاړ دي کوم ځای ته ټول سکیلټل مسلز ته موټر نرز لاړ دي او دغه موټر نرز په ذریعه باندې دا ټول سکیلټل مسلز چې کوم دي دا شیورینګ سٹارټ کی. داسې دا زما په واس کې نه ده. دا به اله ودرېږي چې کله د جسم ټمپریچر ښه برقرار شي 37 باندې ودرېږي ټول جسم نو دغه به رو به راوغورځېږي دا شیورینګ او ستا دا دګېدل به خپل په خپله بند شي. دا اتوماتیک هغه دی کار دی. ګوره دا سکیلټل مسل نو دا شیورینګ افیکټ چې کوم دی یو خو دا هایپوتلمیک ډرایو دی د دې چې کوم اوریجن دی چې دا کوم ځای نه دا جوړیږي نو هایپوتلمیک ډرایو پلس موټر یا سپاینل ریفلیکس دی. سپاینل ریفلیکس ٹھیک شو دا یو خاص فریکوینسی سره دا شیورینګ کیږي خو ریدمیک شیورینګ داسې پلس کې شیورینګ راځي 8 نه والا 10 هرټز فریکوینسی سره شیورینګ کیږي ټول سکیلټل مسلز د پنډای والا د دې لاسونو والا د ژامو والا د سټ والا دا ټول مسلز به ستا دګیږي چې تر څو پورې ستا د وینې ټمپریچر 37 باندې نه وي ولاړ ستا د جسم نو تر هغې پورې به دا دګیږي. دا اټومیټک کار دی. دا هاټ په ډونګي ته هم کله کله ګورئ صرف د چاینا والا 200 ډونګي ته مه ګورئ هغه په 200 روپۍ شوي ده د هغې دومره طاقت نه دی. هغه به څو ورځې یو ورځ به چای په هغې کې ګرمې وي 2 ورځې به ګرمې وي 3 ورځې به ګرمې وي په 4 ورځ به یخې شي. خو دلته چې دا کومې چای اوړي راوړي دا وینه دا غوښه دا اډوکي دا ستا تر 100 کالو پورې به د دغه ټمپریچر وي 37 ډګري سیلسیس. او زموږ نه د بوډاګان کسان ولې مري په دې یخنۍ کې ټول دا چې کوم دسمبر راشي که نه ټول داسې د بوډاګان زموږ نه راغونډ کي. ټیک ده چې مرګ د خپل ډیټ باندې به تاته راځي د الله تعالی په لاس کې دي دا هر څه خو موږ ته عقل هم راکړی چې د خپل عقل نه هم کار اخلی. نو دا ځکه چې د بابا سړي د بوډا سړي دلته د هایپوتلمس نه دی په دې کې چې دا کم نیورونز دي دغه ځای کې نیوروپلاسټیسټي ختمه شوي ده دغه ځای کې نیورونل جنکشنز کمزوري شوي دي نیورونز کمزوري شوي دي څه نیورون پکې مړه شوي دي. نو د هایپوتلمس چې کوم اکشن دی هغه سلو دی سلو اکشن دی یا سلګش اکشن ورته ویلی شي چې څومره تیزی سره د هایپوتلمس راویښېدلو په یخ ماحول کې نو که چېرې فار ایگزامپل د یو ایډلټ کسه د 150 کالو کس هایپوتلمس په 1 سیکنډ کې راویښېږي یا په 15 سیکنډه کې راویښېږي نو کیدای شي چې د بوډا سړي هایپوتلمس په نیم منټ کې راویښي یا په 40 سیکنډه کې راویښي نو ډېر ټایم واغوستو دومره ټایم پورې دا باډي یخه ده. او که چېرې هایپوتلمس مضبوط دی نو لاندې مسل ماس کمزوری دی مسل پکې نشته ده غوښه پکې نشته د بوډا په جسم کې نو شیورینګ به څنګه کیږي دا کار به بیا څنګه کیږي. او مسل ټون دا مسل چې را مضبوط شوي دي را کلک شوي دي او دا ATP جوړوي نو ATP نه جوړیږي هلته پکې مایټوکونډریا هم کمزوري شوي دي نو هغې کې درجه حرارت په خپله نه جوړیږي. او بل دلته کې چې کوم تایرویډ هارمون دی تایرویډ نو دغې ته هم کمانډ راغلی دی چې د دې لغوندې هایپر اکټیویشن وشي نو تایروکسین چې کوم دی نو دا څه چلو کی میټابولیک ریټ سیوا کی نو ته ځکه په ژمي کې بیا د نیمې شپې په نغري کې ټماټر خورې وږه شوی وي ولې میټابولیک ریټ سیوا شوی دی د تایرویډ هارمون د وجې موږ به یخنۍ کې ډېره خوراکه کوو میټابولیک ریټ مو سیوا شوی نو د بابا دا کار هم نه کیږي دایم نه کیږي او غوښه پکې هم کمه ده نو ځکه هغه ټمپریچر لوس شي دغه د جسم او ټمپریچر چې دنه راوغورځېږي نو زړه ته د زړه هارمونز ته مسلې جوړې شي د زړه انزایمز ته مسلې جوړې شي د زړه کاروي د مغزو کاروي سلو ډاون شي او دا که درنه سلو ډاون کیږي نو دا ژوند ته غټه خطره جوړوي بیا په لږ ټایم کې نو ځکه زموږ نه د باباګان په یخنۍ کې په دسمبر کې لاړ شي. دا وه د دې ترموز کیسه په دې ترموز باندې هم کله کله ریسرچ کوو.
کوئ. ډېره مننه. ګورئ به سن ابراهیم افیشل یوټیوب چینل. مهرباني.